ماشي كان رشوة ماشي لك نطبعها موش يستيب اللي بقى خطوه يدي صحة وجوه قم ملقى بيقول جيو كس خبري كيلو الكول وارو صار يستفيد بيا مكتا دير تايس ديسكس كنا عمدي سينجل كوفيلنت بار دبل او تريبل دابل كورو ديسكس بيا كوفيلنت بار بيقول بيا مزيد فردر دو قسم اللي غشو بيا غمق مخي اللي كليو نما وافس بيتا اللي كلو تزدورات وانا كارو سيكشو عمدي يو بولر كوفيلنت بار ديو نان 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 غمق آرنوري مخيو ديسكس نان تارو من جيكم ديزا بيسا بولا كورنيت كوفيلنت بار يا ديت بار coordinate your date you mean date you put up move with it what is it for the coordination for the donation ki khairat ki kawal ki chanda aur kawal ki yes hatiya kawal khairat ki kawal to the kota date you bound whom will it is no us raju ki what is coordinate for in the covalent bond in which only one atoms donates the shear pair of electrons is called a coordinate covalent bond ha ga qism bond che bola tikali dwan atom na یو ایٹم چې دی دا به د الکترون جوړه بلته اتیا کوي خیراتي کوي دی ورته ولې به خیراتي کوي دا چې په ریزن کوله دی دا ولا شرط دی چې دا څوک دا الکترون ان جوړه ورکړي نو دغه بډې ایفیشنسی به ورسي کمې به ورسي الکترون به سره کمې د دې بل سره به ځي د دې بل سره به لون پیری ښه مخه دا ولا مست مطلب څه یو یو دو الکترون یو د جوړه الکترون یو جوړه دا ولا شرط دی چې دا په دې سره ایکسترا الکترونیک سره مين چې لا بونډینګ یې نه جوړ کړي لون پیری وسا موږ یو ته لون پیر اف الکترون بل ته موږ بونډ پیر اف الکترون لون پیر مين چې په الکترون په بونډینګ کې هیڅ نه راځي اسې اضافي تاسو په خپل کوي د دې نه د دې نه د دوه دې ته لون وي او اوس دې ته وګوره دا بونډ پیر دې بونډ جوړ کړي یس سر خبره ده نو بونډ دې پېژنه نو کوارډینیټ کولای په کله ته وي هغه قسمه بونډ چې صرف یو اټم یو اټم خپل د الکترون جوړه چاته ډونیټ کی لیکل شوی دا چاته چې ډونیټ کی په دې په پوزېټیو چارج پوزېټیو پی وری دې دې چې سکور الکترون ډیفیشنت سپیشي دې ته وایي الکترون ډیفیشنت سپیشي یو داسې اټم چې دا غسر د الکترون قلت دی د هایدروجن اټامیک نمبر ګل 1 دی دا پلس مونږ ته څه ښه دا پروټون خې پلس مونږ ته دا خې چې یو الکترون هغه ته چا جوړ کړي وړي دا مونږ ته وځ نه خې لږ شو پوینټ ولا دا پوزېټیو باندې څه ښه دی یو الکترون ور سره خپل هغه ته چا غسر دا اوس په دې وخت کې 0 الکترون کلیر شو خبره تو دې ته کومه په کیمستري په اصطلاح کې څه الکترون ډیفیشن سپیشي الکترون ډیفیشن سپیشي ورته و ټیک شو نو اوس په تاسو لوي فخر لوبي دا به ورس کو ډیسکس کو د دې ډونیشن دا کومه کو په څه باندې باندې دا ریپرزنټیشن کو کو ایرو سټایل دا په څه کې ریپرزنټ کو ولا همیشه په دې دا باندې د ډونر دبا اکسپټر د دوه تر ته بچته اکسپټر دا څنګه ته وګورئ د دې امونیا سره دا خپل درې الکترون دي دایمې اکسپټ کول دا څه شي دا ایرو ساين چاته دي د دوه تر اکسپټر ته نه شو تیر کو نه دي ٹھیک شو ګل دا موږ په ایرو ساين باندې ریپرزنټیشن یاس کو ٹھیک شو دې ته موږ کوم اټم وو دیس از کال ډونر ډونر او دیس از کال واټ اکسپټر دې ته موږ څه وو اکسپټر ولې دا الکترون جوړه اکسپټ کوي دا الکترون ورکي کوم چې الکترون ورکي دیس از کال ډونر ان دا ون هو اکسپټ اټ از کال اکسپټر چې څوک یې اکسپټ کوي هغه دې هغه ته موږ څه وو ٹھیک شو ګل نو په دې کیس کې راځو اگزامپل ته راځو امونیا چې دا امونیا کو تاسو ښه لوبې نو دا امونیا او اټومیک نمبر 7 دی څه شي دی 7 الکترونیک کنفیګوریشن یې کوم کوم نو 2 او 5 لو نشیل کې دوه الکترون دي باقي لدی کې 5 الکترون په پیزو کې تاسو ته اوس دلته څه شیت کړی په دې ان اچ 3 کې هایدروجن څه اټم NH3
बॉन्डुना दे नाइट्रोजन द हाइड्रोजन के साथ चले थ्री बॉन्डुने दे हाइड्रोजन से जुड़ छुड़ी कुना यानी नाइट्रोजन तो करे ना 1 2 3 थ्री हाइड्रोजन के साथ टेस्ट नो वस को द 5 ना दे माइनस का सुपर टिश्यू दुआ तो दा दुआ चिति दे दाला बॉन्डिंग की सने दा नस्ते दे तक मेरे कौन दिस इज लोअर पेयर دي تكبير الكترون او ده غلط تسوي ده تشارج مش ده ده كبير الكترون وي لو بس بتجي لو كي بقول ام مول نيتروجين وي شو مره راشه زما سما ده يوه جوڑا سي بال تو فري تورا تلا تشي ده اشتري راشه تصب كار بدي راشه سو جوجورا دو بخير كده ده يوه هيدروجين تشي ده الكترون ديفيشنت سبيشي يو خپل الكترون ورسو هم تتلي ده لو تجي لو كي ده ده خپل جوڑا دي تاتيه كي دونيتي كي دا هایدروجن ایز ایکسپٹ کی دا یو پزے ولا پدے سو الیکٹرون ورک واہ ورک تشی پورا شو ڈوپلر دو الیکٹرون وتا ملا شو یو پزے دو مکمل ڈائریکٹ شو شو بس سٹیبل شو پوزیٹو چارج تے چا واسطہ ایمونیا تے پوزیٹو بولے ڈونیشن کو تا گو خبر باندې اوس پیښ دی د دې چې ولې پلاچ دی په الکترون ورک نه دا ګوره صرف اونلي 1 اټم ډونیټ د شیر پیر اف الکترون یو اټم صرف الکترون ډونیټ کوي نو دې چې په بوند ته ولا موږ څو ډونیټ ګوره کوارډینیشن یو څو ګوره رابطه تعلق یو څو جوړ د دې ځان سره ګوره مخکې یو سره ان اچ 3 درې هایدروجن اوس کو تاسو وښمارې ګولې 1 2 3 دای خپل دي څو رقم ده دې دې ته څوې دیس از کالډ امونیم آیون NH4 تاوي امونيوم هاي تاوي NH3 تا امونيا وي فچ يو H وسرا بل پلس کي ميلا اير شي لبيو تا امونيوم آين اس کي خبر باندې وي نو دي تر دي سي نو کو امونيوم آين فارميشن هو شو دا شان تا دي تو ګورا واټر دي واټر تا پتا څه لو نه بلا نو پدې کې اس کي زبر سره دي اټومک نمبر څه دي 2 او 6 اير دي اټومک نمبر دي کنه نو پتا سره تا سوچو کي دو خوی باندو نه جوړ کړی باقی اوس څو الکترون پاتې شو دوه دوه دا زما ته به شپږ حساب وای اخیرا دی ویلن سلیک الکترون او کیسه دا د پر دوا د دې غم کوي دا چې ویلن چې د دې حساب اخلي دوه ور سه دی نو پاتې په شپږو کې چې چې نه دو ماینس دا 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 فور مینز چې لا ورګه وسه دوه جوړا دوه جوړا دوه جوړا دوه نون پیر دو جوړي ورسې یس لون پیر الکترون وسې دی و جوړو بلې جوړو بلې شپږ وسې دی خو دې جوړ کړی نو څه چلو شي دا د خپل الکترون جوړا د هایدروجن چې کوم ډیفیشنت سپیشي دی دا کوم د یو لون پیر اف الکترون چا ته ډونیټ کی هایدروجن ته هایدروجن دې اکسپټ دا اکسپټر شو دا ډونر شو یس پر رزلټ کې بلې څه شي ټول شي ګوره 1 2 دوه هایدروجن چې دا اند ځان څو هغه څه شي شو 3 څه شو دری شو پر رزلټ کې څه جوړ کو ان سټیل دا به ولې منشن کړی دی ځکه چې دی خو یو جوړه اخیرا تی یو جوړه وسه څه تل اشته یس نو چې کوم آیون یې جوړ کو بل دې ته کلیکټیولی موږ زو هایډروجن آیون ته موږ کوو دې آیون ته موږ زو ولا ا د واټر سره د H2O سره چې یو هایډروجن بل پلس یو پروټون وسه 8 کو دې اٹ از کالډ هایډروجن آیون یس ګوره په سیمپل فون کې وګورئ خل دا خبره یاد ساتي NH3 چې کومي This is called ammonia. तो कोमो को समझ से चलो NH3 plus HO. तो मैं बता से जोड़ गई NH4 पॉजिटिव. तो तबे आयन हुई अमोनियम आयन जोड़े. ना कशन तब वाटर दे H2O. मतलब यो प्रोटॉन को सरबल प्लस को परिजल के बता से जोड़े. H2 और यो H दा. बता से जो H3 O पॉजिटिव. This is called hydronium ion. Yes sir. तो यार के डिजाइन कर दे. प्रोटॉन कंडीशन सा दे तो जो कि आयन फॉर्मेशन को जो जोड़े देखो शांता लास्ट वन दी तो जोड़े कोऑर्डिनेशन तो जोड़े अब सेम केस थे नाइट्रोजन चिड़िया ने तो शेरी पगले उसी के फाइव इलेक्ट्रॉन ड्री बॉन्ड तूने जोड़ कुड़ी उसे उसे ये जोड़ा पाया थी पांच थी पांच ना पांच ने ड्री तो दो पाती जुक पाती थी तो जो दो पाती थी बोरान चिड़िया बोरान दे एटॉमिक नंबर बोले तो शेरे फाइव फाइव थे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक मंगल और टू और थ्री टू और थ्री तो इससे चलो शी बोरान जिले को रहे तो दी कोवेलेंट शिप क्या नहीं थ्री इलेक्ट्रॉन है अच्छा थ्री दी वो से तक रहे ये मैं बॉन्ड जोड़ कर दे सुश चलो बिंजो पागो तो अब चल द पारा वो सब सब चलता है वो दोनों तो खेल के पड़े लारे की पूरी और परे तो बदे चलाते जो वाला नरता एमोनिया वो सर दो लोन इजाफी जोड़ा वो सर है बना दाव तो यार डोनेट
to donate it in our future, octity purushan. Yes, yes, octity purushan. شيء أكتر تفرشون في الرزق كذا بس هذا شيء لقولي إنه بورانية كل أدري كلوري أو ده إيمونية كذا ده ديفورميشن مثلاً كذا ده خد أنا ميل أوشوا ديمانس كذا ده ليش شيء لكوردينيشن بوش ده شيء لكوردينيشن لذا دي دوم نشتا ده دي كبرنا سرعة كذا تويج بوران كلوريد إيمونية لذا أنا قلنا دوم كذا دي ده تقول نو چې چا باندې لا نه جوړ کړی ګل هغه په کراس او په ډاٹ باندې ریپرزینټیشن وکړه د پہچان د سپریشن د باندې اسانتیا د باندې او چې چا باندې جوړ کړی نه په لائن ریپرزینټ ٹھیک شو دا کومه یې اوس ورته تحلیل کړی کړي نه دا کراس او ډاٹ دا څه شی دی دا واز نون باونډډ دی کولای نه باونډ لا نه جوړ کړی دا په څه شی باندې ریپرزینټیشن وکړه په ډاٹ او په کراس په ټیکی باندې په یو کراس کې ملټیپلیکیشن وکړه او دا بل څه په چا چې باندې جوړ کړی دی دا په لائن باندې موږ دا مخ دا هي چې دا چې دی باندې کړی دا په اسان هم دې دار شي دا اوس په دغه کراس او دغه په کراس او په دغه موږ په کې په پہچان په دې موږ به کنفیوز کوله چې دا اوس څه چل شي ویني دی دې دې کی باندې جوړ کړی کنه دی بل ځکی باندې جوړ کړی نو موږ ته په کمپلیکیشنز ویل یا دا سیدا کوله دا نو نو به دې کمپاونډز اف د پارټیشن د پارا د جدا کول د پارا چې بچا باونډینګ کړي چا باونډینګ نه دی کړي د دې سپریشن د پارا دا یو دغه و چې کراس او دغه یو یو ارینجمنت یو لیستو نو دا سټرکچر څه بوله څه وی لیستو So what is lean structure gore? The molecule have a structure bola. Chi paaga ke mun chako non bonded electrons per cross of a dot represent ko? Yes sir. Our bonded electrons mun per lines represent. So this is my arrangement, this is my tartib ke chawe lean structure. Yes sir. Bonded or non? Here the molecule the valence electrons. Valence electron means it's up about isa land da. بانڈ والا جوڑ ہے یس نان باونڈڈ لفظ ہوتا ہے یہ نان باونڈڈ کا پر کراس او ڈاٹ او باونڈڈ باونڈڈ کی کمپلیکیشن لائن بنی ہوئی ہے تو سچ ہے فارمولا سچ ہے کنسپٹ سچ ہے سٹرکچر از کالڈ لیوس سٹرکچر دیٹ از پر سٹرکچر کا مطلب لیوس سٹرکچر یہ جو خبر ہے اس راجو لارڈ پیئر ہے نا تے دے دے پول یو نہ چھوڑ رہے استلے چتا اس تے پتہ ہے لارڈ پیئر مین دے تا سو ولی کے چ دور دے تا سب چ نان باونڈڈ نان باونڈڈ دا ٹول یو جملہ شو دور دے تا سب بونڈ پیئر مین یعنی باونڈڈ باونڈڈ یس باونڈڈ باونڈڈ کی کس اگس پر زور تے ٹول ڈیفینیشن پر دیو سپورٹ تے دے فکر نہ جی لیم سٹرکچر پر مت سٹار ویل او ڈیفینیشن پر وقت دا پز اس کو تو ایزی لیے دا چوری ونی کا بس دغه والا بل بل تر سو کی جانا کا سڑی خدا خبر ہو ٹھیک کرے او کنه یار ڈیفینیشن کو گولی مارو بس اس تے پدے نمبر یو ہے نو مے بیچ دے سکتے سو او جی بھی اتا پا کس پینو سا پدے ور کلی ہے تو او بیا بغاڑی بھی کلی ساتھ ہے ادب بگلی دیو سڑیا بس حدیث تعلیم میں کاو یہ بس دے ریفریشمنٹ پر کتاب ہے پانی اڑا اوڑے اڑا اوڑے اڑا اوڑے اڑا اوڑے بس اغا جو خوان دے مشن بزرگ گیرے نا سوال بچے ولے نا تخالی دی پتی کو سن اپا تو کہ حدیث نہ پکے ما وانا نہ ہو نے کنا نہ شاد کے بڑا ہو تو یہ نہ ولے بچے خالی دی کو سن کرا حدیث تو نہیں نہ راز نے کہ تا سو سپینا تو سان تا پانا دے ول کڑی چا ہو تو پتہ پتہ نہیں کچھ سن یعنی کہ میں نہ پائی پتہ در صحیح کر اس ایگزامپل اخ لو گلا دے ایگزامپل دے اخ لو تاسو کو سوچو کہ یہ لوکئی جو ګورم
یو هایدروجن اول نو د چینا چې د 2 ماینس کنه څلور خپل حل پاتې شي نو ځکه ان د امر په دې ریپرزنټ چې څلور الکترون وسه باندې نه جوړ کړي نو اوس تاسو کولای کې د هایدروجن سره دلته څه شی دی لکه خپل الکترون سره ون دی او د اکسیجن سره دلته او دلته د هایدروجن سره ون دی او اکسیجن دا نو اوس تاسو کولای کې نو 1 2 3 4 5 6 اکسیجن سره شپږ الکترون دی کولی دی او د هایدروجن سره څه شی یو یو الکترون دی نو څه چې لکه دا ځوانه په خپل کې څه کی باندې شي یس سوچ دې نو اوس په دې کې سکینه دې دې ډاټ او کراس ته وي دا نان بونډډ الکترون بونډ لا نه جوړ کړل او چې میلاو شو د څه شکل به جوړ کړو څه شی به تاسو شي بونډډ اچو اچ اچ دا نان بونډډ وو لون پیر او دا ډاټ او کراس نو اوس چې لاینز باندې موږ ریپرزنٹ کوو نو اوس ته بونډډ الکترون وي کوم چې په بونډ کې دي سوال دې کې څه سټراکچر ته ولا ته وي